الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه بعدد كل معلم لك إله العالمين الذي ختم في الصواب نور وحدة حضرة الشمس مبارك ملانا سمر كروت بزرق نظر قد نور ورسيدي فيزات بركات نور أسرى مرتضى سبك أز خداوندي ولي التوفيق درخواستي توفيق ورعايتي آداب در همحال وبيان كردني وخامت وزررهاي بأدبي از خداوند ولی توفیق ده حق خدای تعالی جل جلاله هڅه چې ولی توفیق دی یعنی توفیق او کومک د ده پلاس دی هر چاته چې توفیق د عبادت خود ورکوي هم خدای تعالی ورکی کی نه ورکی ما الله تعالی توفیق ځنی لري کی ده خدای تعالی جل جلاله هڅه درخواست غشتنه توفیق د توفیق و رعایت ادب او د رعایت کولو د ادب در هم حال په ټول حالات کی د الله جل جلاله څخه دا غوښتنه کو او مولانا سمر د الله جل جلاله دا غوښتنه کی چې یا الله موږ ته د ادب کولو توفیق راکړي او بیان کردن یا بیانول وخامت د هغه بیکاروالي د خرابیانو و ضررهای او د ضررونو بی ادبی د بی ادبی چې څوک بی ادب وي د بی ادب ضررونه څه کم دي او څونه تاوانونه او نقصانونه بی ادبی لري انسان به په ټولو حالاتو کې ادب ساتي الطریقه کلها آداب طریقت عبارت د ادبونو څخه دی طریقت څه ته وایي په طریقت کې پلانکې سره په طریقت کې داخل سو طریقت څه ته وایي طریقت ټول آداب دي آداب زده کول د طریقت کې داخلېدل دا معنی یعنی آداب زده کول او ځان ادبناک جوړول ادبناک څه شي د چی سره ادب او څنګه ادب ادب چې دی هغه د ټولو شانو سره د کتاب سره به ادب کوي اول به کوشش کوي چې دینی کتاب وي لکه تفسیر وي حدیث وي فقه شریفه وي تصوف وي داسې کتابونه وي اول به پوره کوشش کوي چې په اوداسه باندې که فرضاً په اوداسه باندې امکان نه و ډېر یخ و ډېر ټینګ یخ و که دې نور نشوی کولی تیمون خو ورته وه او ډېر خیال یې د مصنف صاحب سره نوم چې یاده یې په ډېر ادب یې یادوه کتاب چې را اخلي مچوایې احترام یې کوه شاته یې مه ږده غورځوای مه پښې مه ورته غځوه در پښو یې مه لاندې کوه غورځوای مه چرای یې مه ډېر ادب د دې کتاب سره ساته کتاب باید تاته په ذهن کې یو مقدس او یو محترم شی وي د قرآن شریف سره ادب دا دی چې قطعا به بیا اوداسه لاس نه ورکړي څوک چې قرآن شریف بیا اوداسه وایي بیا ادب دی د استاد سره به ادب کوي بې احترامي به نه کوي یوه خبره چې دې وخت د استاد څخه زده کړي هغه استاد به دونه اندازه بې احترام ساتي لکه څنګه چې سړی د پلار احترام ساتي دا به دې عقیده وي چې د استاد ناراضي زما د دنیا او د آخرت بربادي ده زما د دنیا او د آخرت تباهي ده چې ټول عبادت میکلی هر څه میکلی که استاد را سره ناراض شو د آخرت مې برباد شو او د نبی علیه السلام مبارک صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم مبارک سره ادب هغه ادب یې دا دی چې د ده حکمونه عملي سي د ده سنت طریقې عملي سي د کومو شانو څه چې ده منع کړې ده د هغه شان څه سړی ځان منع کړي د قرآن شریف سره بل ادب دا دی چې سړی ځان په پوه کړي زده یې کړي حکمونه یې عملي کړي د الله جل جلاله سره ادب د الله جل سره ادب بیا دادی چې د خپل زړه څخه د الله جل جلاله څخه سیوا ټول محبتونه وباسي په زړه کې یوازې د الله جل محبت پرېږدي په زړه کې یوازې د الله جل نوم پرېږدي نور ټول شان د خپل زړه څخه ختم کړي ټول خواهشات د خپل ځان څخه لرې کړي ټول غوښتنې ختم کړي یوازې د الله جل محبت په زړه کې پرېږدي دا د الله جل سره ادب دی نو د الله جل سره ادب د نبی علی السلام مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک سره ادب د شریعت مقدسه سره ادب د کتاب سره ادب د استاد سره ادب د پیر طریقت سره ادب د پیر طریقت آداب
بیخی زیادتی د ټولو څه هم د ادب یادادی چې داسې کار به نه کوي چې هغه ستا د استاد د پیر طریقت د طبیعت څخه خلاف وي، د هغه د مرضي څخه خلاف کار کول دا د ټولو څخه هغه مهم ادب دی. او که کله یو کار د یو شاګرد څخه وسي، د یو مرید څخه وسي چې د هغه استاز د طریقت د استاز ناخوښ وي او هغه ته کار بد خوند ورکړي، په دې کې د انسان پیز قطع کېږي، په دې کې د انسان ذکرونه ټول ضایع کېږي. که په هغه لحظه ضایع نه شي، په هغه ګولۍ دی په ځان پوه نه شي، نو درې ورځې بعد، څلور ورځې بعد، هفته بعد، حتی میاشت بعد، حتی کله کله کال بعد، هغه ټول ضایع کېږي. که چیرې دی د هغه علاج ونه کړي، بېرته هغه د ځانه خوشحاله نه کړي، حتما د هغه د خرابېدو او د هغه د بربادېدو احتمال ډېر قوي دی. مشایخ مبارکانو ویلي دي، وایي هر څوک چې پر مشایخ مبارکانو باندې اعتراض کوي، خاتمه د خرابېدو خاتمې د خرابېدو سره به مخ کېږي، خاتمه بې ایمانه کېږي. د مشایخ مبارکانو سره چې څوک بې ادبي کوي، څوک پر دې اعتراضونه کوي، نه خامخا به د دې خاتمه خرابېږي. او حضرت خواجه عبدالله انصاري صاحب مبارک به په خپل مناجات کې ویل، او حضرت امام رباني صاحب مبارک په مکتوبه شریف کې دا ډېر ځایونه رانقل کړي ده: الهي چیست که دوستان خود را اتور زما ایر شد، وای هر کی می خواهی که بر اندازی با ما بر اندازی. خدای څه حکمت دی په دې کې چې هر څوک چې وغواړي چې د خپل رحمت څخه وشړي، د خپل د قهر باندې مبتلا کړي، نو هغه زموږ سره اخته کړي، زموږ سره په مقابله کې واچوي. هر څوک چې د اولیای کرامو د خدای دوستانو سره په مقابله کې ولوېدی، هغه د خدای د رحمت څخه ولوېدی، هغه د خدای د رحمت څخه لیرې شو، هغه د خدای په لعنت باندې گرفتار کېږي. نو طریقت ټول آداب دی، آداب وزده که. نو چې سړی د الله تعالی سره دا ادب وکړي چې محبت د ماسیوا ټول ختم کړي، یوازې د الله جو محبت په خپل زړه کې پرېږدي، او د حضرت نبی اسلام مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک سره دا ادب وکړي چې د ده شریعت ټول مکمل عملي کړي، او سنت طریقې ټول عملي کړي، او چې د کوم شان څه منع کړی ده د هغه شان څه ځان وساتي، او د استاز و د کتاب و د قرآن و د حدیث سره دا ادب وساتي، نو در دې بالا لوی ولي سته. نو طریقت ټول آداب دی، او آداب زده کول ډیر مهم دی. ډیر کوشش به سړی کوي چې آداب زده کړي، او چې څوک بې ادبي کوي، نو که هغه بې ادبي د قصدن وکړل، او په بې باکي باندې وکړل، په غرور باندې وکړل، په تکبر باندې وکړل، ځان یې کبرجن باله، ځان یې دې ته محتاج نه باله چې زه پروا نه لري که زه په ادب وکړم، څه پروا نه لري، دا یو پیر خو نه دی، دا پیر بیا نه بیا بل پیر، ځکه دا کتاب نه وي بیا بل کتاب سره به بیا راواخلم، زه خو تر دې کتاب مشرفه یم، پلانکی عمل خو مې شکر دی، داسې کړدی، ځان کبرجن کبرجن کوي، او ځان ودې ادب ته محتاج نه بولي. دغه ګناه د بخښلو نه ده، د دې ضرر به حتما وده ته رسېږي. او که انسان د خپل بشري ضعف په واسطه باندې، د خپل کمزوري په واسطه باندې یو بې ادبي ځینې وسي، او په هغه بې ادبي کې ځان ملامت بولي، ځان عاجز وبولي، ځان کمزوري وبولي، او د الله جو څخه بېرته مغفرت وغواړي، هغه بې ادبي بیا ډېر تاوان نه رسوي. هغه بې ادبي ډېر تاوان رسوي چې د تکبر او د عناد په وجه باندې انسان څخه بې ادبي وسي، چې ګس سره ځان ودې ادب ته مجبور نه بولي، او د ادب ضروري نه بولي، او ځان دغسې کبرجن کبرجن کوي، ځان ته په سترګه کتلي، دغسې بې ادبي کول دا نو خطرناک دی. نو دا هغه مختصر حال د ادب دی، او د ادب پېژندنه ده. اوس مولانا سمبرک وایي: از خدا جوئیم توفیق ادب، بی ادب محروم گشت از لطف رب، از خدا جو ایم الله جو څخه غواړو طلبو توفیق ادب، توفیق ادب. یا الله همیشه به دا دعا کوي، و یا الله د دغه ادبونه چې دا اوس موږ بیانو کې ده، ټول ادب و توفیق ته راکړي خدای، الله ته توفیق راکړي. که ته توفیق رانه کړې، نو موږ خو بې ادبه انسانان یو، موږ خو ادب نه شو کولی. نو الله ته کرم راسره وکړي، ته رحمت راسره وکړي، ته موږ ته د ادب کولو توفیق راکړي. د خدای تعالی جهود څخه به زارۍ کوي، دعا به کوي، او الله ته به توفیق غواړي. بې ادب محروم گشت، بې ادب محروم ګرځېدل دي از لطف رب، د مهربانۍ څه د الله جل جلاله پر بې ادبه انسان باندې لطف مهرباني نه کوي.
بی ادب تنها نه خود را داشت بد بلکه آتش در همه آفاق زد. بی ادب بی ادب سړی تنها یوازې نه خود را نه یوازې خپل ځان داش درول دی بد یې بد داسې نه دی چې بی ادب یوازې خپل ځان ته تاوان رسول دی بلکه آتش بلکه اور در همه آفاق په ټول عالم کې زد وهل دی په ټول عالم ته دی اور بلی دی وی بی ادبی د لاسه عالم تباه کیږي. که تا په ادبی خو یوازې وصل کړی ده نو عالم ولې ورسره تباه کیږي؟ دا په دې وجه چې بیا بی ادبی ډیر خطرناک شی دی، ډیر خطرناک عمل دی بی ادبی. او بی ادبی چې په دغه وجه باندې ټوله انس چې دا ډیر خطرناک دی، ډیر مضر. د دې داسې مثال دی لکه سړی یو سړی راولاړ شي او په دې مدرسه کې یا خدای نه کرده خدای نه کرده یا په دې مدرسه کې یا په یو کور کې یا په یو منزل کې یا په یو بازار کې د ولګیت خشه راواخلي او د پترولو و ډبې کې یا د پترولو ګیلم پروړ کې یا ډبه پرته ی او هغه ته د ولګیت خشه ووي، نو دا اور چې ولګېږي دا بیا د خاموشه کېدو دی. نو د دې سره خو د هغه دوکان سوځي، هغه دوکان سوځي، هغه دوکان سوځي، حتی امکان د دې شته چې ټوله بازار ورسره وسوځي، ټول بازار د سوځېدلو امکان شته. نو ګوره خشه خو یوه سړي وویل، کار خو یوه سړي وکړي، مګر تاوان یې به ټول بازار ته ورسېدي. بی ادبی دغسې یو مثال لري په شریعت کې چې کار خو یو سړی خراب کړي، بی ادبی خو یو سړی وکړي، اما د ټول وطن د ټول ملک د ټول انسانان دپاره خرابې جوړي. اوس د دې مثالونه درته وایي چې څنګه داسې یوه بې ادبي سبب د عالم د تباه کېدو ګرځېدلې ده. د دې مثالونه درته وایي: مائده از آسمان در می رسید، بې شراب و بیع و بې گفت و شنید. حضرت عیسی علیه السلام مبارک قصه خو ډېره اوږده ده او موږ تاسو په قصه په قرآن کریم کې کړې ده. نو حضرت عیسی علیه السلام و الله جل جلاله ته وویل چې اللهم انزل علینا مائدة من السماء، خدای موږ ته نازل که د اسمان څخه یو سترخان. عیسی علیه السلام خدای تعالی ته دعا کړه، یا الله موږ ته ډوډۍ راکړه، د اسماني ډوډۍ راکړه. نو د اسمان څخه سترخان راغی، پر دې سترخان باندې هر قسم میوې پرتې وې، پر دې اسمان باندې بوریان کړي او کباب سوي مایان پراته وه، پر دې باندې قسم قسم سلاتې و نور شانو د خوراک شان پراته وه. دا سترخان راغی او لاسې په روایتونو کې راځي چې 400 کسان به و دې سترخان ته ناست او ډوډۍ به ځینې خوړل. دا سترخان به سهار راکړي، غرمه به راکړي، ماښام به راکړي او 400 کسان به راکړل، ډېر کسان به راکړل. او چې هر څونه انسانان به ډوډۍ ځینې خوړل، هغو نه بسېدل. د 400 څخه سوا چې هر څه مسکینان او فقیران په وطن او په مملکت کې و ټول به راکړل، د دسترخان څخه یې استفاده کوه، خوراک ځینې کوه. خو صرف موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام دا شرطونه باندې ایښوه چې مسکینان دې راځي او دغه ډوډۍ به جمع کوي نه ساتي بیا ده، او مسکینان دې خوراک ځینې کوي، دا نور دې نه ځینې کوي. نو خلک د بني اسرائیل و بني اسرائیل څه بې ادبۍ وکړلې، د عیسی علیه السلام د شرطونو څخه یې مخالفت وکړي. هغه چې مخالفت یې وکړي، الله جو ځینې ناراضه سو، عیسی علیه السلام ځینې ناراضه سو، نو هغه سترخان به راپورته سو، لاړ بیا نه راکړي، ختم شو. نو دا بې ادبۍ خو دوه درو کسانو کړې وه، مګر رزق د سوونو انسانانو د زرګونو انسانانو څخه ختم شو. یوه بې ادبۍ وه، تاوان یې ټولو ته ورسېدی. مائده از آسمان در می رسید، مائده سترخان از آسمان د آسمان څخه در می رسید، را رسیدی، بی شراب بی رانیولو و بی بی خرڅولو بی گفتو شنی بی خبرو او ریدولو، نه تجارت پکښې کې و، نه دکانداری پکښې کې و، نه بی شراب پکښې کې و، نه هیڅ خواري و تکلیف ته ضرورت نو مو بالا ته سترخان تیاره ډوډۍ پر پرته، نه اشپز غوښتلی، نه سودا غوښتلی، نه پیسې غوښتلی، بالا ټول ته تیاره ډوډۍ را روانه. موسی علیه السلام په قوم کې بیا من و سلوار روانه، هر سهار هر ماښام هغه د ډوډۍ وخت باندې به کباب کړي مرغان
او ترنجبین دا برا کلل او دیر شیرین خوند دیر خوش خوند یکا و دیر شخوند یکا و هر چهتی شخوند رو که دا با دا هر اسرائیلی پا دروازه که پراته و نیست دا تجارت و نیست دکانداری و هیچ چه نکول موت دوری تا یار الله جان و سعر و ماشا مرتر استول اواز یو څو اسرائیلیانو وویل موسی علیه السلام ته زموږ وږې ته اواز سوی ده پیازو ته مو اواز سوی ده وږه کمه ده پیاز کمه دي دا شیان کمه دي بس ته په دې مونسونه وشوړېدله دا بله سره کوی چې ګردمر دا ورکم ډوډۍ را روان ده ولې هغه شاد نشته بیا ادبې وکړل د بې احترامي ده الله جو د ډوډۍ بې احترامي وکړل چې بې احترامي وکړل نو الله جل جلاله هغه مانو صلوا باندې قطع کړل او بیا یې مجبور کړ ورسي او پلانکي ښار ته ورسي پلانکي ځای ته ورسي بیلچې درواخلي کولنګان درواخلي مځکه واړوي باربنو تخمونه پکښې پاشي اوبه به ورته راولي ولې به ورته راکشي خواري تکلیفونه بزګري زحمتونه ستړیاوي ټول به پر ځان تېری په اخر کښې به یې دانه اوژه په لاس درشي به یوه دانه پیاز په لاس درشي دا د بې ادبۍ نتیجه وه نو در میان قوم موسی چند کس بی ادب گفتن کوسی رو عدس در میان قوم موسی ما بین که قوم موسی سر چند کسی تو کسانو بی ادب چی بی ادب و گفتن میول چی کو چیره ده سیر رو عدس سیر کمدی عدس کمدی عدس من فکر دی او اوجه من فکر دی منقطع شد قطع سخوانی اغسترخان و نان هغا جوری چه منو سلواو از اسمان اغد اسمان سا قطع سول من پات سورنج تکلیف زرعی ده کشت و بیلی ده بیل و ده اسمان او ده اسمان ده اغا ترشل چه تس ارتوازی ترشل ارتوازی؟ آه ده دره بولو ده قطع کولو ده سپا کولو باز عیسی چون شفاعت کرد حق خوان فرستاد و غنیمت بر طبق خو کله چې هغه سترخان پورته سو او هغه قطع سو بیا حضرت عیسی علیه السلام الله جوته زاری وکړې وایا الله د بیا ادبانو دا بیا ادبې وکړې نو شاید هغه بیا ادبانو معافي غوښتي هغوی چې معافي غوښتل بیا عیسی علیه السلام خدای تعالی ته زاری وکړې بیا الله جو هغه سترخان را شروع کړي بیا هم ځکې ته راتلې باز عیسی چون شفاعت کرد حق بیا چې کله عیسی شفاعت وکړي خو خدای تعالی خوان هغه سترخان پر عیسی راواستې و غنیمتونه یې راواستې و برطبق پر سترخان باندې مائده از آسمان شد عائده چونکه گفت انزل علینا مائده مائده هغه سترخان از آسمان د آسمان څه شد سو عائده راتلونکی چونکه ګفت چې وویل عیسی علیه السلام چې انزل نازلکه علینا پر موږ باندې مائده سترخان باز گستاخان ادب بگذاشتن چون گدایان زل لها برداشتن باز گستاخان بیا هغه سپین سترګو خلکو ادب ادب یې بېګذاشتن پرېښوي چون ګدایان لکه هغه فقیران لکه هغه سوالګران زل لها هغه ریزي و ټوټې یې برداشتن پورته کړې پر سترخان چې به څه ټوټه ډوډۍ پاتې سول هغه به چبکه جیب کښې واچول یا بیې هلته پټه کړل ځان سره او د دې کار چې عیسی صاحب منع کړی ول دا کار به نه کوئ الله تعالی تاسو په خپل وخت ډوډۍ راکوي نو څه دپاره یې ساتې څه دپاره دی وخت ډوډۍ بلته ساتي دا مه کوه کرد عیسی لا به ایشان راکئین دائمستو کم نگردد از زمین کرد عیسی وکړه عیسی سن لابه عاجزي نصیحت ایشان ودید ایشان را و دغه بیادبانو ته که این چې دغه سترخان دائم از دائم دی و کم نگردد نکمیږي از زمین د مځکې څه دا د مځکې څه نکمیږي مه کوئ دا کار بدګماني کرد نو حرص آوري کفر باشه د پیش خانی مهتری بدګماني کردن بدګماني کول و حرص آوري او حرص کول کفر کفر باشه دی پیش په وړاندې خانی د سرخان مهتری د یو غټ خان د یو محترم سړي د یو خان کره ورسه د یو ملک کره ورسه چې ته هلته درې شپې څلور شپې پنځه شپې مېلمه یې سهار هم ډوډۍ سرخان درته راځي غرمه هم راځي ماښام هم راځي که نه پر ګرد وختو باندې تا ته تیاره پخ شوې ډوډۍ راځي د ملکو د خان کړ د ارباب کړ نو چې ته د سهار سرخان درته اوار کړي او ته چابکې نو کړي ډوډۍ پټه په غلي په جیب کښې واچوي و داسې نه وي چې خان صاحب غرمه بیا ډوډۍ را نه کړي کېدای شي کې پلار سرخان نه را وستي کې پلار ډوډۍ نه راځه به چې شي خورم او حال دا چې هغه خان ډېر سخي سړی یې ډېر محترم سړی یې په ژوند یې داسې کړی نه وي غرمه چې بیا ډوډۍ درته راړي ته چابکې نو کړي ورجې په جیب کښې واچوي نو کړي غوښې په جیب کښې واچوي نو کړي ډوډۍ جیب کښې واچوي کالي م په غوړ کښې ولې وانه باید کړي ماښام ډوډۍ را نه کړو نو د دې خان به خوا به داسې که نه
اي تبقى ما غادي دونا بدغماني دونا بياكلونا كمزوري دونا اهم بهما تبقى نظر درغلب شو وازم تاع تودي غما شام درنكم دونا بهما تزف نظر درغلب ما بيصون خاطر سبب تنقب دي جرب سي واخلي نو دا الله جل جلاله غنج اكرم الاكرمين ذات دا الله جو غنج سخي او كريم ذات هغه چې تا تر رزق وعده در سکه د زتا تر رزق در کوم او ته دلته دغه ځلې ساتي او دا دا وای وانه باید کوم شانس در خان را نخت بیا به څه کوم نو دا خو ته اعتراض کوي او پر خدای تعالی توکل نه لري اعتماد نه لري چې نه لري نو دا څه به ذلیل کیږي نن را د انسانانو ذلت ته چی څه دی د علماو ذلت ته چی څه دی ته دا اتم هیڅ عالم نه کتابونه ویلي دي دا امې څه خو ګیلا نسته امی خوای زه امی ما خود سګر دومر وای زه وړون دی پستر یا مولا وای طالب وای وای زه خو کتابونه می دوغنه ویلی دی مولا یا مولانا یم دوره می کړی د دستار فضیلت می هم پر سر کړی د دستار فضیلت سره سره بیا هم چې و ورځ مختدی پیسې ورنکی یا د مختدی د کور زرا را دسی سره کم د دې د مختدی احترام ساتي سره کم تواضع ور سره کی سره کم د حق څخه انکار کی سره کم د حق خبر د شاته کی او څونه اندازه مراعت د دې خلکو ساتي په دې خاطر باندې چې وایي حکومت پیسې راکړي د تمې په خاطر هیڅ چې دا عقیده نه ده چې دا پیسې وو دا هر څه چې ماته راکړي الله یې راکړي دا یې د بنده نه راکړي او الله چې ماته راکړي بنده یې نشي ګرځولی هیڅ چې پر دا باندې عقیده نشته ټول عمر یې په تمعه تیریږي ټول عمر یې د یو بنده او د بل بنده و جیب ته تمه ده او د الله جو غونډې اکرم الاکرمین ذات ته هیڅ تمه نشته نو ولی بنی نو ملایان بده اسی زلیلی ده اسی بخواری ده اسی بگرد خلق پسخان پوی ده به نسیت تر تکی خلق با مسخری پر کی ده خلق با پرخان دی ولی خود ده زان زلیل کردی ده زان تم عدار جو کردی ده ایجی ده خلقو ده جبو چخ پل تم قطع کی چه ده خدا تعالی و ده تعیزه تر کی کی نور کی زل من تمع عز من قنع چاچه تمع وکړه له هغه ذلیل سو چاچه قناعت وکړي هغه عزیز سو د بنده وجب ته تمع مه کوئ په ژوند په هر څه کې د الله جل جلاله پر کرم باندې اعتماد وساتي د الله جو پر رحمت باندې هر څه چې غواړي د الله جو څه وغواړي او هر څه الله جو درکي او سوال په یقین باندې کوي دا به معقده و ایماني چې الله جو ماته هر څه راکړي او دا ما وای شو دا خلک وای وای موږ خو نه کړه خیر زمان انسانان یو ګناکار یو ګناکار خلیمو د ګنا ورډکې دي زموږ کو دوای بنو چیرې خدای قبول کړي چیر بیا ساس رخ دتلا دای صبر واخست چې تپلا کې ګناه کړو تا کې ګناه کړو خدای تعالی دوه اندازې بخیل نه دی پر الله باندې تعقد وسط استدغ یقین وسه چې دعا کې په دغه شی ایمان ایمان بږي چې دغه دعا ز کوم په دغه ځای کې خدای تعالی حتما قبلی حتما هغه شی راکړي یا کزما ګټه پکشي کې حتما یې راکړي کمی ګټه نو پکشي کې نه راکړي او زما دعا حتما خام خای خدا تلا قبلی پا دا اشعا خدا پا دا ایمان داری بانی دا دعا کوا دا ما ایش زما خلو بکار دا زما خلو خراب دا نو بدگمانی کول او حس آوری دا کفر دی پیش خوانی میتری دا دا محترم پس در دسترخان پا مخکی دا کفر دی زانگ دارو یعنی نادی داز آز اندر رحمت بر ایشان شد فراز زان دا دیو جسه زانگ دارو یعنی دا حق پا قرمخو دا حق سوال گرو چخه نادیده چه نادیده انسانان و زی آز دا حرس پا وجبانی اندر رحمت اغا دروازه دا رحمت بر ایشان پردی بانی شد سول فراز بنده نو ګره دغه بیا د بی خو یو څو کسانو وکړ اما سترخان د ټول انسانان څخه قطع شو نو یو بیا د یو سل بیا د بی د عالم د فاره تبایده من سلوا ز اسمان شد منقطع بعد اذان خوان بعد از بعد اذان زان خوان نشد کس منتفع من سلوا شپن اسرائیل تر ارواز اسمان څه شد منقطع قطع شد بعد اذان پس دغه څه زان خوان دغه سترخان څه نشد نو سو کس هیڅ څوک منتفع ګټول بیا چا دغه څه ګټه یو نو بیا د بیا څوک سانو وکړ اتبای ټول ته ورسیدل بل مثال در توای ابر ناید از پی منع زکات و زنا افتد و با اندر جهاد ابر اورز ناید نراج از پی د پورست سمانه زکات چې منع د زکات په کم قوم په کم شار کې چې خلق زکاتونه نور کوي نو اورز نراج اورز بندیږي اوچکالی راځي
بارانونه بندیږي، بارانونه باسي. کله کله بیا بارانونه اوري، خو یو باران پکښې داسې اوسي چې هغه هر څه بارانونه چې هر څه خوشحالي خلکو ورته کړي ګرده ورته باکي، ګرده محصولاتو شاید ورته باکي، آفت پر راسي، وچکلي، آفتونه، تباهیانې، دا د څه شي له لاسه راځي؟ دا د زکات د نه ورکولو په وجه باندې راځي، چې خلکو د خپلو مځکو د خپلو باغو زکاتونه نه وي ورکړي، عشرونه نه وي ورکړي، په ښارو کې خلکو د پیسو د زرو زکاتونه نه وي ورکړي، په دا وجه باندې خلکو ته ا تاسې وګورئ په نظام کې څوم کال دی سږ کال د وچکلي دا دروازه بنده څو کاله وسول د وچکلي شپاړس کال دی تقریبا پراسو دا اوس موجوده چې پنځلس کاله یا شپاړس کاله کېږي تقریبا، ولې د دې حکومت یوولس کاله فراس ول؟ د طالبانو په وخت کې هم څلور پنځه کاله وچکلي و، پنځه هغه څلور یا پنځه هغه یوولس دا څو شپاړس و. په دې اوولس کاله به سم کال دی راغلی چې خلک ښه خوشحاله شي؟ نه به یې راغلی. یو سږ کالونو کې سم بارانونه سوي دي، هغه هم خدای تعالی دې خیر پېښ کړي، الله دې رحم وکړي. نو په داسې پنځلس کاله وچکلي دا د په څه شي خاطر راځي؟ ټول انسانانو ته چې ګوري زکاتونه نه ورکوي، چا عشر نه دی ورکړی، چا زکات نه دی ورکړی، او خیانتونه خو ناروا دي. خیانت خو نو تاسو ته معلوم دی چې څونه خیانت روان دي، باغو والا، مځکې والا، او کښتو والا څونه خیانتونه کوي. ستاسو خوا ته خو لا باغونه به کم وي، زموږ په خوا کې باغونه ډېر دي. د باغوالاو خیانتونه څونه خیانتونه دي؟ دغه بازار ته نږدې بازار ته ورسه، هر بازار ته، هر مارکېټ ته چې ورسه، ورته زه یو کرېټ مالټې غواړم، یا یو کرېټ سیب غواړم، یا یو کرېټ زردالو غواړم، هره میوه چې یو کرېټ نیسه، دی د کرېټ سر درته را خلاص کړي، داسې ښایسته ښایسته زردالو وي، ته به وایې هر عجب زردالو. ته بیا نو د کرېټ په نیت رانیسې، ته بیا چاته تحفه کوې، یا بیا کور ته راوړې. کور ته چې راوړې، چې د اول کتار دې راپورته کړي، لاندې ټول ورستو خراب وه، نجس وه، چنجن پکښې شي، کوچني کوچني وچ کلک چنجن خراب شوي، ورسته شوي، لاندې ټول هغه پراته وي، سربېره سم دم پراته وي، څونه خیانت دی. داسې کرېټ به په بازار کې پیدا کړي چې سر پای سره یې وي، په ټول بازار کې وګرځېږه، په ټوله بازار کې ورځو. نو دا څونه خیانت دی چې انسانان یې کوي. او پر هغه سربېره بیا کرېټ ټول د خاشو ډک کړي، تر نیمه یې والا خاشي پر سر یې درې کتاره وي، هغه درې کتاره کې هم دوه کتاره چنجن و، نجس و، خراب و، دا شان دي، پر سر باندې یو کتاره سمولی شي. دونه خیانت روان دي. او علایده زموږ په وطن کې او په د پاکستان په بعضو علاقو کې چې زه ګرځېدلی یم یا مې لیدلی دي، دغسې خلک چې دغه خیانت ښه کولی شي، په صحیح طریقه باندې دا کرېټونه جوړولی شي، او په صحیح طریقه دا خیانت کولی شي، سم یې سره ځایولی شي، دغه ته علایده بیخي ډېره تنخواه ورکوي. دا باغ والا زموږ په وطن کې دا ډک والا بولي، دا چې کرېټونه ډکوي، چې ښه خیانت یې زده وي، ښه چم یې زده وي، ښه غلط غلط و خراب پکښې تېرولی شي، دا دغه ته دوی بیخي ډېره تنخواه ورکوي. نو چې دغه نه خیانت روان وي، ته څه فکر کوې چې الله تعالی رحم به بیا پر دا باغو پر دا مځکو باندې وسي؟ او موږ د خدای تعالی ته وایي چې یا الله باران راباندې وکړه، وچکلي راڅه لرې کړه، هغه چې هر څه دعا وکړو نه قبلېږي. نو خو هلته لکه هغه د څاڅه چې هر څه اوبه راپورته کوي، نو چې هلته موږک په څا کې موجود وي، چې موږک دې نه یې ځینې کښلی، چې هر څونه اوبه ځینې پورته کېنه پیدا کوي پاکیږي څه، خو موږک نه دی سلسوی. ته موږک ایسته که بیا یو سل سوه له هغې دوه سوه پنځه سوه هر څو سوه د هغې چې دي چې هغه وکاږي، نو بیا په څا پاکیږي. او که په موږک په څا کې پروت وي، هغه دې نه یې کښلی، نو څنګه به پاک شته؟ نو موږ د خپله ځانه څه هغه خیانت نه دی ایسته کړی، زکات مو نه دی ورکړی، هغه خرابیانې مو د ځان نه دي لرې کړی، او دعا کوو چې خدای برانه کده کېږي. او بل د خیانت بیا دا دی چې زکات و عسر چې څوک یې ورکوي، هغه یې په صحیح طریقه نه ورکوي. زکات چې ورکوي او عسر چې ورکوي، هغه یې ملا صاحب ته ورکوي، د مسجد ملا صاحب چې ورکوي. مسجد ملا صاحب چې نه ولې ورکوي؟ مسجد ملا صاحب وایي خو ما ملایي درکړې ده،
ما خوستان مزونه درکلی شنو تان مزماته په زکات راکلی نو زکات خو ملا ته ورکول حرام دی په عوض کې د امامت د امامت په عوض کې و ملا صاحب ته زکات ورکول عشر ورکول حرام دی شکې د امامت په عوض کې ورکې د امامت په عوض کې د ملا د فار اخستل حرام دی د مقتدی د پاره ورکول حرام دی او چې واره کې غاړې نه په خلاصيږي زکات نه شي کېږي زکات په بغیر د عوض سوي عشر په بغیر د عوض څخه وي څه سپورته کې ملایان زکات نه اخلي عشر نه اخلي آداب ډېرېږي کې ډېر نه اخلي ا ډېر اخستل نو دا چې ډېر اخستل د په کوم مزب دي تر وای د امامت په عوض کې زکات او عشر دا خو په سبیل الله وي دا خو د ملایي په عوض کې نه وي نو چې څنګه د ملایي په عوض کې ورکه ا دې نو چا ورته جوړ کې هله ورته جوړ کې ملا صاحب بیا هله زده دي نه نو دا هله ورته جوړ کې چا ول ورځ راځي وای اجي صاحب زبردستان منزونه د خدای د فاره در کوم زبردستان په مسجد کې د خدای د فاره ولالم ته به ما ته د خپل عشر او زکات د خدای د فاره راکې ا دا دوکاده کنه په خدای چې سره اخلاص چې دا سره ماته زکات نه راکې که یو شپه لا تیر کې یا یو مونږ ولا کور کې او چې دا هم لا صاحب د تغه مسجد څخه ولالي په دغه څنګ ته بل مسجد چې لاس ګام نه لري هغه مسجد کې ملاسو دا دغه مسجد مقتدی ولا کې واغني او عشرات ورکې نو دا څنګه د خدای د فاروق کوي که خدای د فاروق کوي خدای مانا چې دا سره مسکین دی غریب دی بیچاره دی مستحق د زکات دی زه باید د زکات ورکړم نو هغه څنګه چې ستا په مسجد کې مستحق او بیچاره و هر څو تا زکات ورکوي چې ستا د مسجد ته ولاړې بل څه اوسې بیا نه ورکې نو دا څنګه د خدای دپاره وکول شول دا نو څنګه حیله شول نو دا زکاتونه خو اول ډېر کسان یې ورکوي نه چې ورکوي هغه یې په داسې شکل ورکوي او هغه حرام زموږ په وطن کې بیا بل آفت دی د زکات د نور کولو چې هغه د ښځو د زرو زکاتونه دي چې ښځې زکاتونه نور کوي یا یې قطعا ورکوي نه او حال دا چې د هرې ښځې سره ډېر امیلونه ډېر بنګړې او ډېر سره زره دا شیان موجود دي پر هر یوې ښځې باندې زکات فرض دی اما دې نور کوي یا یې د دې خاوندان ورکوي او یا یې هغه د کور مشر کوي هغه بیا دې خبروي نه حال دا چې زکات پر عین دی لکه لمونځ وس کدا ته کور مشر یا میړه را ولار شه د پښې پر ځای مونږ بوکي نو د شې غاړې خلاصیش نو چې زکات دی ورکه هم د شې غاړې نه خلاصیږي ها دا چې عام تور واز دست چې د شې زکات اناري نه ورکی شې په خبرې لاندې او قطعا نه نصی کیږي قطعا نصی کیږي شې به د خپل زور زکات په خپل لاس ورکی په خپل به ورکی یا به په خپل یو تخاون یا پلار یا څوک په خپل د ځاو وکیل کوي نو دې په اختیار وي د دې د پیسو څخه وي میړه صاحب را ولاړ شي یا پلار را ولاړ شي خپل جواب څه څه پیسې راخلي او د ځما د مجور زکات یا بل د شته زکات شو زه په خبره لا ولا کی دا زکات قطعا صحت نه لري نو زکات نه نست په ډیر شکلونو کې موږ د زکات څخه محروم نو ابر نه یاد از په منع زکات چې کله زکات منع شي او زکات وګرځول شي او ریاض ناراضي و زنا د زنا ز اوفته د لویږي و باو با اندر جات په طرفونو کې کله چې په قوم کې زنا ډیر شي نو په قومونو کې د طاعون مرزي قسم قسم مرزي طاعونونه د وبا مرزونه دا ډیر شي ادا د زماني انسانان ډاکټران به کولرا ورته وای ادا بیا پر غمان شو تاواني وای دا ستا د کور څنګ ته دم و پر دم پر سر سر باندې غوماشه ګرځه د لیاغ پر خراب و بکشه نسل و رالی تی و خوڑلی تو تا پا کل را مرز بانی اختاس وی یا پا ملاریا بانی اختاس وی یا پا پر غوماشه و پر دیشان توانی دا دا غوماشه کار ندی دا اصل نور معنوی اسباب لري چې زنان هر چی بر تو آید از ظلمات و غم آن زیبی با کی و گستا خیست هم هر چې هر څه بر تو چې پرتا باندې اید راځي از ظلمات ترکی څه وغم دغه مونږه که غم در باندې راځي که تاریکی در باندې راځي که مصیبتونه در تر راځي که مشکلات در تر راځي که قبضیت در تر راځي که چیرې داسې چې ته په ذکر نه پوهېږې هر مشکل چې در تر راځي ان زی بے باکی د بے باکی څه وګستاخیز د سپسترګی څه دی هم لارنګ ټول د ګستاخی او د بے باکی څه دا د انسان د معصیات او د بی ادبۍ نتیجه
هر کی بی باکی کند در راه دوست ره زنی مردان شدو نامرد اوست هر کی بے باکی کو نہ ہر چوک چھ بے باکی و کہ درہ دوست پلار کی دو دوست رہ زن یہ مردان غل د رہ زن لاری و ہن کی د مردان د مردان شو سو نہ مرد نہ مرد اوس دی نہ مردی خو اصلی دی وسلی د ستر اف سوی خو اغنور خلق چھ مردان و غیرت من و شخ لگ د اغو د لاری خند لا جوڑ سی د اغو د لاری د فار د مشکل جوڑ کی هر کی گستاخی کند اندر طریق گردد اندر وادی حسرت غریق هر کی گستاخی کند اندر سوک چشم سرگی کوي اندر طریق پلارکی د دوست پلارکی د علم پلارکی د شریعت پلارکی د طریقت پلارکی د استاد گردد گرزی به اندر وادی حسرت فاغشله کی د حسرت و د غم غریق دلته بده غرق گرزی از ادب پر نور گشت است این فلک و از ادب معصوم و پاک آمد ملک از ادب د ادب څخه پر نور دک د نور گشت است ګرځېدل دی این فلک دا اسمان چې دی دا د ادب څخه دک د نور ګرځېدل دی الله جو ودا ته څنګه نور ور کړی څنګه المر سپوږمۍ ستوري نورانیت الله تعالی اسمان ته ور کړی دی دا د څه وایي څه دا د دې وایي چې د ادب وکي کم ادب وکي اسمان څه ادب کړو قالوا اتينا طائعين قران شريك واي خدا تعالی ورته چې اي کیا کروان او طانع تاسو به زما حکم ته تسلیمیږي یا په زور یا په رضا اسمانو دوی په جواب کې ورته چې اتينا طائعين مش په سر سترګو په خپل رضا ستاسو د حکم تابع یو انو چې ادب وکي الله جو ډک د نور وګرځول واز ادب د ادب څه معصوم و معصوم پاک پاک آمد را له ملک ملکی اهم ملک وویل چې سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا پاکی دی وی خدای تعالی را موږ لر علم نسته مگر هغه چې ته موږ ته وشه موږ نور علم نه لرو خپل عاجزی اظهار کل او د الله جو سره ادب وکي الله جو معصوم او پاک وګرځولی بدر گس امبود ز گستاخی کسوف آفتاب شد عزازی دی ز جرأت رد باب بود وز گستاخی د گستاخی څخه کسوف آفتاب هغه کسوف د لمر لمر چې دا تن رنیسی او توریږي دا کسوف د ده څه وجه څه دی دا هم د گستاخی په وجه باندې دی د انسانانو د بدو عملونو په وجه باندې دی چې انسانان بد عملونه وکړي گستاخی وسي هغه پر لمر هلته هم پر لمر باندې آثار خدای تعالی ښکاره کړي شد څو عزازیل شیطان ز جرأت د دلاوري سره دی باب چې د خدای تعالی جرأت وکړي خدا تعالی وختو نو سجدا وکړو نیکو زه خدای د اورپ پیدا کړل دی د خټ پیدا کړل زدر د علاوان جرأت دی لا وری وکړه د الله په عذر کې انا عزازل چی شو رد دی باب سو د خدای د رحمت د دربار سو وښ وتر کړل سو حال شاهو میهمان برګو تمام ځان کې پایا نی نه دارد این کلام حال د بچاو د میهمان برګو وای تمام پر راتوازان کې د یو سپایان هیڅ پایان نه دارد نه لري ان کلام د خبري نو پای نه لري اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.